تدخل دا ندي ويري جي بحر حال ترى ولقو دوي مدري مسور موكا نبي كعدل كولي شي تاقد تينو تاقد دو قسم دي تاقد بدني او تاقد مالي چی بدن کی دی دمر طاقت ای چی دی زرانہ حق ادا کی مال دے سر دمر ای چی بیا دے دیو دے دی بچو حق ادا کی او د خپلوانو سره به خپلولی وساتے دانی چی یو دی بیا په یوز کی کینه ولی او بل دی بیا په بل کی او یو دی ځان سره او بل دی ختمه کړي اکثر د پښتنو دا طریقه ده پښتنو چی دویم یا دریم سلورم وادو کی نو یو به ځان سره ساتي د نوري به ختمي په دې طریقې سره چې بیا به ورته نه ګوري نه به بچو ته ګوري نو دا خو الله تاته نه دي ویلي چې داسې وکړه چې کې بیا به ځان سره ساتي بیا به حق ادا کې بیا به بچو ته په دې نظر ګوري چې دا ټول زما بچي وي بس څه کې زموږ پښتنو کې بیا د مور په ترو د بچو سره تعلق ساتي یعنې چې کومه ښځې خوښوي د هغې بچي خوښوي او چې کومه ښځې بدي شي د هغې بچي هم بیا بدي شي حالانکه دا بچي خو د ده دي دا خو د ښځو نه دي نو پښتنو ته چې د ودونو خبره کوي یریږي بم ولې ځکه چې دوی مطلب دا دی چې واده دې ته وایي چې دوی مدې وکړه نو یو به پکې بیا شیډ ته کې نو خو ته بیا یوې ته کېناستې تا خو بیا هم دوه نه دي کړي دو ودونه درې څلور څه ته وایي چې ټولې ساتي د ټولو حق ادا کوي دې ته دوه درې څلور ودونه وایي نو یو به په ملکی کې نه ولي بل به سره په سعودي او جیوی ما مونږ هم دوه ودونه کړي یو کس مونږ پیژندو په خپل هغه دویم واده کړی نو هغه مشره کور والا هلته ملک و دغه دویم دلته ځان سره راوستو هغه کم عمره مو نو بیا راته چا ووي او ښه مالداره سړی دا مې چې غریب وی دغه مشرې بچی مې ولیدو هلته بازار کې سوال کوو د ډوډۍ دپاره دلته به کشرې پابندي لګولې دي چې خرچه به نه لېږي په ځوان باندې اباتوره دویم واده چې کړی دی په هغه پابندي لګېدلې ده چې مشرې له به خرچه نه دا اوس څه شي واده یو وړه دسې سړي ته زمونږ توبه ده دې سړي ته مونږ وایو نو چې ته دویم واده وکړو نه دی کولی شي ځکه چې دی په هر حال کې یو ښځې ساتلی شي دوه درې څلور ښځې ساتل د ډېر لوی زور غواړي دا تقوا غواړي دا الله نه یره غواړي دا علم او حکمت غواړي خبره د دې نه ده چې د شپې د دې ښځې سره سملاستې دي د سملاستو خبره اسانه ده حقوق دي حقونه دي د قیامت په ورځ تپوسونه دي انسان دی دا د چا بچی دی د ده په سینه کې زړه دی د ده ارمانونه دي نو ته به دا نه کوې چې بس یوه دې رانیولې او نورې ختمې ها رابه شم سورة النساء کې هغه څه کې الله تا نه رانیسي چې په څه کې عدل نه کیږي لکه د زړه محبت زړه لازم یو طرف ته ډېر مایله کیږي خو ظاهره کې نه ظاهره کې ته څه کوي که په څه کې عدل او انصاف کې ها د زړه کې ته د یوې سره محبت درې بلې نه زیات کې نو په دې الله تعالی نه رانیسي ځکه چې دا غیر اختیاري خبرې دي لکه څنګه چې دا بچی ستا دي ته په ټولو مینې خو په یو باندې ډېر مینې نو دا غیر اختیاري خبرې دي نو الله وی که عدل نشي کولی نو یوه وکړه